ولام دغه د یتانی د انجینر صاحب او دا واو خو سیک او دا مان خپل سات تیرو نو مور غریبی د څه ما منګ نه لرو تنخوا منګ نه لرو د څه داري منګ نه لرو د بنیم جری بس مکه لرو په دا مان خپل روزګار چلو نو یو دوه غوال لرو ما په دې زمینداری کې ساتو وو او هغه نه غریبی کوو شوده مو د پنیر مانیر ته خرڅو او دغه پټیا سلات هم چې وشي څه غنم چې اضافه شي د خپل دغه نه هغه بیا خرڅو او ډیر راځي چې سرخې نه دی کړې بل مرض نه دی کړې په دغه معنی راځي چې ډیر صفا تخم دی اصلاح شوی تخم دی مرضونه نه کوي په دې معنی مونږ خوښمنی او په دې معنی مونږ دې تخم نه ډېر خوشحاله دا 15 کیلو اچو مونږ ته ډېره ښایسته نتیجه راکوي او ډېر ښه امید ورته لرو او هیله ورته لرو چې انشاءالله چې بیا به جریب سل یو سلو شل معنی به مونږ ته کوي.